زاکر نایک قطر دولت د فیفا ورلد کپ ته دعوت کو او الحمدلله څنګه چې لاړو سلور کسانو اسلام قبول کو زمنم چې ته وازی هم راغلی دی چې تقریبا 300 کسانو دغه لاس اسلام قبول کړل لیکن دا وازی صحیح نه دی ځکه زه بنلی دعوت په واتس اپ ګروپ کې ما او د هر څه نه خبرې کوم دغه قطر دولت د فیفا د ورلد کپ نه مخکې تقریبا د دنیا مختلف ارګانونو سره خبرې وکړي چې دعوتي ارګانونو په شمول د آیرا کوم ته زه الحمدلله هم دعوتوم لیکن مختلف ارګانونو په مختلف ځینو کې خپل دعوت ټیبل نه درلودل او ذاکر نایک هم دعوت شو نو دا ټول دعوا ګروپونو فعالیت د وجې نه تقریبا 300 ډېر کسانو دعوت قبول کړی دی او اسلام قبول کړی په یو ورځ کې او بدون د شک چې ذاکر نایک راتګ د ذاکر نایک هلته خلکو منځ کې لیدل دا موږ ته واقعا د خوشحالۍ نه ډکه خبره وه او ما شخصا د ګډې خوشحاله شوم ځکه د هغه تکلیفونه زه خبر یم چې بی جی پی د آر اس اس او همچنان نریندر مودی د دولت د وجې نه هغه څونه په تکلیف باندې دی او څونه مشکلاتو کې وو لیکن دا هم ماته ډېر جالبه ده چې ذاکر نایک هیڅکله هم د دنیا محدودیتونو ته تسلیم نه شو او همیشه دپاره همدا وویل یې که چېرته ټوله دنیا ستا په خلاف شي او الله د سره یي نو هیڅوک تاته چی نشي کولی او که ټوله دنیا تا سره ودرېږي الله د سره نه یي نو بیا ته تبا یې سبحان الله یو کس هم ما په خپلو ژوند کې داسې نه لیدلی کوم چې ډېر زیات عقیده قوي ده نوافل یې ډېر دي ذکر وذکار ډېر دی او په مانځه کې ټول نه زیات وخت ډېر تېرېږي بغیر ذاکر نایک نه یعنی دا نه یم چې زما استاد ځکه تعریف کوم لیکن په یو انسان دا تعریف کوم یو عدالت په ډول باندې تعریف کوم او دا فقط حقیقت دی بل څه نه دی نو واقعا زه شخصا ډېر خوشحاله شوی یم چې ما په قطر کې ولیدو د خلکو منځ کې ولیدو او مطمئن یم چې دغه راتګ به ډېر خلکو دعوتي جذبه زیاته کړي او نور به هم خلکو ته دعوت ورکړي دا تاریخ کې اولین ځل دی چې په قطر کې داسې یو څه کیږي بلکې په میډل ایست کې کیږي په اسلامي نړۍ کې کیږي بلکې په نور دنیا کې همیشه کیدل مخکې ورلد کپ په رشیا کې و تاسو په دې پوهیږئ چې رشیا په سیریا کې څومره خلک ووژل لیکن هیچ چا د باندې خبرې نه کولې راتلونکی ورلد کپ په امریکا کې وي امریکا 50 ملکونو کې جدا لاسوهنه کړې ده دولتونو ته بدل کړې دي او میلیون هاو د خلکو د قاتل یعنی قاتل ویل کېږي تقریبا 11 میلیون کسان وروسته د 9/11 نه بې ځایه شوي دي او میلیون هاو وژل شوي دي تر په عراق کې تقریبا 500,000 ماشومان وژل شوي وو او میلیون هاو نور کسان بې ځایه شوي وو چې د دې ټول شاته امریکا وه فقط دیده پچی ایران نه تیل وخلی ایران نه سرزر وخلی هیڅ کومل تاچومی وصله یا غټ بنیادی وصله وجود نه درلودلی لیکن ما ته جالبه ده چې ولې په نور دنیا کې چې کله فیفا کېدله ټوله دنیا خبرې نه کولې بی بی سی به باندې بحث نه کوو سی ان ان نه کوو سی ان بی سی نه کوو نن چې په قطر کې بحث کیږي قطر کې د خلک راځي اسلام ته نږدې کیږي قطر کې خلک د مسلمانانو د کلتور نه خبرېږي ټوله دنیا په دې بحث کوي چې هلته کوم کاریګرو چې کار کړی تقریبا 5,500 کسان وژل شوي دي دې دپاره موږ دا کار نه کوو هم جذبازان نه سپورټ کیږي باید قطر ته لاړ نه شي هم تاسو شراب بخورئ نه شي کولی من هیڅکله دې خلاف نه یو چې قطر باید دې مسؤلیت وانخلي او سوال لاندې نشي چې ولې یو څوک هلته په پایځي کارګر وژل کیږي او ژوند لاس ورکړي دا باید هرګیز ونشي او ده باید یو بالملي قانون په نافذ شي اسلامي قانون په نافذ شي لیکن دا مکمله غیر عادلانه ده چې یو څوک چې په خپل په لاس کې دونه ډېر سری ویني دي ناعدالتي ده بې انصافي ده ملکونه تباه کړي خلک یې وژلي دي چې غرضیې موږ ته د عدالت او د انصاف او د اخلاق او د تربیت او د همچند انسانیت د ژوند ژغورنې لپاره موږ ته لیکچر راکوي نه ورور ته خپل ځان ته وګوره د مخ چې موږ خواته راشي او زه غواړم دا وګورم ما چې راتلونکی ورلد کپ فیفا په 2026 کال کې کله به چې دا په امریکا کې وي چې وګورو خلک د باره کې څه وایي دلته واقعا کلیئر کټ پنځم سټار منافقت روان دی او متاسفانه چې میډیا پې چې نه وایي نو موږ مسلمانان باید د دې منافقت دپاره آواز اوچت کړو خبرې وکړو چې چیرې نادلي وي د باندې آواز اوچت کړو که هغه زموږ غرور وي او که پردی وي نعدالت موږ نشو منلی یو ځل بیا ذاکر نایک باندې خوشحاله شوی یم او امید لرم تاسو هم خوشحاله شوي استئ ځکه مسلمان رور چې یو ځای کې ښه نوم ګټي یو ځای کې اسلام ته ګټه روړي ټول مسلمان پرې خوشحالېږي.